اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. معزز ناظرین سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. امو کوم د مسائل ولا ټاپک ته موضوع ده جلسات کوم د مسائل ولا د بیا هم دی موضوع پر د جلسې د پر مو دعوت کړی د علامه سید معین سید حسینی صاحب سره د آغا صاحب خدمت کې سلام وړاندې کوم. زه هم د جناب علی په خدمت کې سلام عرض کوم. اندیشان سره محترم ناظرین آقای خدمت که هم سلام از کام و شکریه دکو د پزبان ولایت دستانو زحمت دکی و سوال کوت پروردگار علم بدوی توفیقاتو که نور اضافه وکړي. ډیره مهرباني. او صاحب لکه مخکې چې کومه جلسه مو ذکر شي او عرض مکړی و رئیس ما عرض کړی و د ناظرینو خدمت کې هغه مو د ټاپک باندې د مسایلو باندې راغلی وو. شکیاتو ولا باسته شکیاتو کې بیا دغه شکو باندې راغلی وو څه انکم صورتونه دي څه غلطه شک صحیح دی المستعدما ورکا خو یو راه حل وتخیل شوی او صاحب کته ته یاد بي راه حل دا و چې نماز احتیاط په ځای راوړی یا یو رکعت په لوري یا دوه رکعت. نو اواسب د نماز احتیاط یې څه ته او څه طریقې دی او روش څنګه دی څنګه انسان نماز احتیاط وکړي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. نماز احتیاط خود لفظ احتیاط نه مشخصه ده چې کله مو سره څلور رکعات المنځ کې شک شولو او بس مطرح شولو د جلسو کې چې هغه کې د هغه کوم شکیات هغه جبران لپاره واجب شه د نماز احتیاط چې هغه شی چې جبران شي او شی سپراش یعنی اندی واجن المنځ صحیح دی المنځ صحیح کوم شک ته هغه رافع کوي شک رافع شي نماز احتیاط او هغه شی پر کول لپاره نماز احتیاط واجب کیږي انسان باندې. خلاص د نماز احتیاط څنګه وکړو؟ نماز احتیاط طریقه دغه د کله انسان المنځ ختم کړلو فورا پاتېږي بل څه ونه کی بل مبتل نماز یونیم کار ونه کی بلا فاصله احسن بلا فاصله پاتېږي المنځ سلام نو ورسته نیت ونیسی څه مثلا المنځ د کوم نماز احتیاط واجب قربتن لله یو رکعت یا دوه رکعت صحیح ده. خود دا کوم نیت دونسی کنه دغه نیت په ژبه را نوړي ان زړه کې وایي زړه کې د نیت ونیسی آرام سوي مزړه کې ما پښتو ساده پښتو کې وایي چې زړه کې وایي ژبه باندې را نوړي. صحیح ده. تکبیر ویله تکبیر نورسته دغه کسب چې وکي الحمد سوره ول ویلي الحمد سوره ورو ول ویلي یعنی دا د نماز احتیاط طریقه ده. نیت دا شې شو څه په زړه باندې صرف زړه کې تیر کی بارک الله احسن ورو غوندې کې به دا کله الحمد سوره ویله کنه دي کې بیا شد ویمه سوره نشته څه دغه په سورسته الحمد سورسته کله هواله سوره وای یا بل یو سوره نه یو سوره نشته فورا احسن فورا رکوع طرف ته لاړ شي که یو رکعت رکوع او که سجود او که المس ختم کا چیرې نماز احتیاط دوه رکعتی وو نو دا به الحمد سوره څه مغه تیرشي غونډه کې الحمد سوره بول ویلي بیا کې بل سوره نشته مغه شي مې یو رکعت غونډه کې دیم هم نه بس بل سوره نشته قنوت او کې طریقه انداز قنوت او کې نشته بیا به رکوع ته لاړ شي او رکوع نه ورسته سجده وکي سلام یکي المنځ ختم شولو. صحیح ده. د نماز احتیاط طریقه ده. دا یعنی مو ناظرینو ته د نماز احتیاط طریقه و خیلی څه کچیر یو رکعت مثلا نیت په زبان باندې نشته زړه کې تیر کا صحیح شولو حمد ویا رکوع کا سجود وکا تمام کا کچیر دو رکعتی ده حمد ویا نیت خو مغه شې شو زبانی نشته ده حمد ویا سوره نشته ده دویم رکعت کې قنوت هغه نشته ده قنوت نشته ده رکوع وکا سجود وکا نماز شولو دا طریقه یعنی احتیاط واجب دي کې انداغه ده چې انسان هم سوره ورول ویلي هم حتی یعنی لکادای مستحبات کې اندونه دي نه دا خو احتیاط واجب دي دا احتیاط واجب ده یعنی ورول ویلي هم په کار ورول ویلي. خب اواسب لکه دا خود یغه ولا زنه ځکه اندغه کې څه کوم اند صورتونه او زنه مورید کې څه المنز درست وو هغه ځکه سجده صحوه ولا بحث وو زنه ځکه مثلا سجده صحوه ولا مورید هم سره او څغلته په کور دی سجده صحوه وروړي یعنی زنه مورید کې د سجده صحوه یې څه تا وو ذکر چی شه ده طریقای چی شه څنګه په کور درول شي اندسه لکه څنګه د نماز احتیاط بس وشولو اندیشان سره و سجده صحوه ده سجده صحو هم د المنځ کوم سره فراموش ولې کوم شنه مو سره پوهیر شول کنه یا شک راغللو هغه شک جبران د لپاره سجده صحو راغلی دی ځکه سجده صحو چې کوم انجام کو تو المنځ ایمو صحیح شي صحیح ده. سجده صحو څنګه طریقه کیږي
سجده سهو طریقه دغه دی چې انسان نیت ونیسي نیت یې کله ونیولو که نه نیت نه وروسته فورا پکار دی فورا چی ته لاړ شي سجدې ته لاړ شي سجدې ته لاړو سجدې کې ذکر چی دی سجدې کې چې آسان ذکر بوده خواهید شما که ایدیشن بکنیم مثلا بسم الله و بالله اللهم صل على محمد و آل محمد یعنی دا دی خپل ذکر یو ذکر دی دا ذکر ولولی اندیشی دویمه سجده وکی سلام ویرکی تشهد ولی سلام ولی دی سجده سهو چیه ده صحیح دی یعنی روش و طریقه انده تا کوم وخت نیت وکی او بیا مثلا سجده ته لور شي و کوم ذکر دې ته ولغه ذکر ول بلی دویمه سجده بیا انداشه سجده سهو اندی ته ایتا لکه سجده سهو کې دی سجده سهو کې چونکی تکبیرۃ الاحرام نشته ده یعنی تکبیرۃ الاحرام نه لري د تکبیرۃ الاحرام نه یعنی کوم ځکه مقصد هغه سبسیدی ته وضاحت ورکړي چې ته ولې سجده کله چې مو نیت ونیولو کنه نیت مونږ مثلا زده کوم سجده سهو قربتا الی الله پس الله اکبر نه لري الله اکبر نه لري فورا سجده ته لاړ یعنی سجده په ځای وړي سجده راوړه او دین علاوه ځنه شونه چې ذکرونه نوري اړ څه خیلی خوښه چون کې دوی لپاره سم کې سجده سهو یعنی مختلف ذکرونه چې ته مختصر غونډه مختصر چې سم کې مو ناظرین محترم ذهن کې کینې مشکل ته پیښ نشي و یو سوال اوسه هغه د دې د سجده سهو کوم مو ذکر وکړل یو مورد ده آیا نور موارد هم شته څنګه ته سجده سهو مثلا زورات څه په انساني په ځای وروړي تقریبا 15 موارد څه ذکر کوي رسالو کې کتابو کې څه 15 موارد واجب نه سجده سهو انسان باندې واجب کیږي لکه هغه نه مو یو موارد خلق ویله چې کله انسان څلورم او پنځم رکعات کې شک شولو دو سجدونه ورسته ناس دغه وخت کې شک شولو یو ایوا هغه ده چې د ټیم ته چې انسان دوی سجده سهو کوي یو دویم ده کنه چې انسان اشتباها سهوا نه غلطی سره حرف یعنی یو کلمه الفاظ یاد وکړل المنځ کړل دی باندې انسان باندې چې کی سجده سهو باندې واجب کیږي د دوه مرحله شوه او طریقه روش یو ده روش کی سجده سهو دی وا سجده سهو دریم د انسان المنځ کې سجده پویر کی سایه یو سجده مشتاق کنه مو که د دې نه کله سجده نه وکړه دغه سجده جبران د پر هغه کې وا سجده سهو دی څنګه وکي المنځ سے بعد احسن یا مثلا ځنه کې په کوله چې انسان سلام نه ولوي سلام نه پویر شو سلام تر نه ده پکار دی وینل بیلی یعنی سلام زای نه ده مورد سلام مثلا که رکعت اول که مثلا سلام میوال وستلو دی تیمی ایدی جبران ده پاره چه ده سجده سهو ده یا مثلا هغه چه کی چې نماز تشهد پویر شوالو لګیا دي تشهد نه پویر شوالو د 15 مورد تشهد کله انسان المنځ کې تشهد پویر شوالو نه بهتره دغه انسان به چه کیږي جبران د پاره سجده سهو کی یعنی د سجده سهو پس یو مورد نه ده سمو د کوم شکیاتو ان کوم زین ذکر کړل یو ځکه چې مثلا 4 او 5 کې شاکو صرف د ځای نه ده د نور ځای کې سجده سهو کې غشتاري زم د په کور ده سجده سهو په ځای راړل شي د سره د مو کوم پروګرام و د نماز احتیاط و د سجده سهو له سره کوم موضوع تاسو ته مو اواسب هي اسانه طریقې سره ناظرینو خدمت کې بیان کړلو ایمو کومه برنامه و اختتام ته ورسېدل تاسو خداوند عالم باندې سپارو والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته